بسم الله الرحمن الرحيم هیله کوم چې ټول دوستان به راته ښه وي. دا موږ سره چارټ پارټ نمبر 5 دی. دې کې به انشاءالله کالم او سټیک چارټ کې به یو بل اگزامپل وایو چې ډېر مهم اگزامپل دی او ډېر ضروري اگزامپل دی. ستاسو به پکې نوي څه زده شي. دغه ویډیو سره مکمل وګورئ انشاءالله پوره به مو زده شي. ښه زره له مایکروسافټ ایکسل ته او دغه ډیټا ما ورته لیکلې ده. دیکھ ماں سر ڈیٹا فور چارٹ دا نیم بالز انٹرنس دغا کسان ماں سر دی دے کسانو پا دمرا بالو بندی دمرا رنزو نکڑی دی زو غاڑا ماں چیدی دے پار اول سٹیک چارٹ جوڑ کم سٹیک کالم چارٹ سے شو بیلا غصہ خورو سر ازم یو بل ڈبل ڈیزائن تاس تو بدے کے جوڑو ماں اس تاس ایکسپیرینس با ہم اور سر زیاد شی او کمانڈ با محب پکی زدہ شی ام دا شنمارت دا انتخاب کو ذرا لما انزرٹ تا پا دے کے کالم ترا لما پا دے کے ماں سٹیکڈ ورته واغېسته سټیکډ کالم والا څنګه چې ما سټیک کالم واغېسته نو په دې کې ما سره دا رنس چې کوم دي دا موږ سره شاته پراته دي او بالس سره سره مخې ته دي. صحیح ده که نه؟ بالس مخې ته دي او رنس شاته دي. همدغه شان دا د انتخابو ما رایټ کلیک فار اگزامپل فارمټ ډیټا سیریز تر زما همدغه شان زورته یم چې ماته دغه رنس مخې ته راوله بالس راته شاته ویس. داسې هم کولی شم سیکنډري ته بلته راشم. څنګه چې ما سیکنډري منی کلیک کړو نو ماته بالس وروسته لاړه او رنس راته مخې ته راته راغله. اوس زه ورته وایم چې بالس والا کوم چارټ چې دی هغه لږ ماته پلن کا. صحیح شوه؟ نو زه به ورته انتخاب کړم چې څنګه ما دا ورته انتخاب کړو زه به راشم دا به ورته لږ فار اگزامپل دغه شان کړو. صحیح شوه؟ فلټر رالمه او په دې کې فار اگزامپل ورته دغه شان فیل ورته واخېست. همدا شان دا مې ورته انتخاب کړو فیل سالډ دا مې ورته فار اگزامپل په دې شکل باندې کړو. اوکے بس موږ سره دغه چارټ کریئټ شو. زه راځم فار اگزامپل احمد په وو بالو باندې فار اگزامپل دوه رنز کړي دي نو موږ ته ډېر اسانه او ډېر ایزي موږ ته ښکاري چې دا شاته چې کوم دي هغه بالس دي او دا مخ ته چې کوم دي موږ سره رنز دي. احمد کم رنز کړي دي، ولی د بالو څخه زیات رنز کړي دي، طاهر هم کم رنز کړي دي او کیس چې کوم دي هغه د بال څخه ډېر زیات رنز کړي دي. صحیح شو؟ دا موږ سره دا ډبل چارټ شو. اوس زه غواړم چې تاسو یو بل اگزامپل په دې کې درکړم. دا به دلته کېږدم، دا به انتخاب کړم انزرټ کالم. دې کې ما فرسته کالم ورته واخېسته. څنګه چې ما کالم ورته واخېسته زه ورته یم چې دا بالس والا چې کوم یو دی دا ماته لاین ته کنورټ کړه. نو په دې باندې رایټ کلیک وکړم او چینج ته به راشم. په دې کې به لاین ورته واخلم، دا به اوکې کلیک کړم. همدې باندې کلیک رایټ کلیک فار اگزامپل فارمټ ته به راشم او لاین کلر نو لاین. همدغه شان مارکر آپشنس او په دې کې بلټین په دې کې رالم فار اگزامپل دا یو دا مې ورته فار اگزامپل په دغه شکل باندې مې ورته لږ غټ کړو. صحیح ده که نه؟ همدغه شان بیا زه رالم فار اگزامپل دا مې ورته انتخاب کړو فیل فار اگزامپل دې ته مې دا ورته واخېست او بس کلوز. اوس سمپل راځه فار اگزامپل زه ورته یم چې یو کس دی ولی دې په اتو بالو باندې فار اگزامپل 15 رنز کړي دي نو ماته 1x1 ښکاري. دې کې ماته په دې شکل باندې ښکاري او دې کې راته په دې شکل باندې ښکاري. هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست. دا موږ سره چارټ پارټ نمبر 5 دې کې موږ دوه ډوله چارټس ویلي. دا شان په دې کې موږ آپشنس هم زده کړو چې سیکنډري ایکسس یا فار اگزامپل لاین ته چې کله چینج کړو یا دغه مارکر چې کوم آپشنس وي یا نو ګیپ وغیرہ چې کومې خبرې دي هغه هم موږ په دې کې زده کړل.